سر دا د ګاډرو پوزیشن دی او چې کوم پروسیجر وکنه دا دی مغل ګاډرز لګولي دي کنه as per specifications. نو لومبه دی د ګاډرو لپاره اوپننګز کړیو سوري کړل د کې اوپننګز دا سلور سوري شي سره ګاډرو لپاره. سیکنډ سټپ کې دی ګاډر ولګولې ګاډر کې خودلې شوې ده. تھرد سټپ کې سر دی پراپس ولګوله ډاګي چې کوم دی کنه او بیا لاندې نه وته جیک ولګولو نو هغه فکس شو. دغه سر دوی هغه لارو والا جیک راوړ هغه جیک چې کله ډاګي وته ولګولې نو دی سر جیک باندې چې کوم دی هغه ډاګولې اپورټ فورس یې ورکو لاندې زور کو نو بر چې کوم دی ګډر فکس شوې ډاګول زور ورل نو ډاګي چې کوم دی فکس لګی دا ګډر اوس فکس لګیدلی سره دا اسلام سکول کې سر دا چې کله فکس شول نو لاندې چې کله جیک باندې دی زور ورکو او دا ګډر چې کوم دی فکس شولې نو بیا دی دا مسالې کړي سره او دغه شان سیم اټیزي خرغالي کې کړي دي دی سره هغه پکچرز نشته ویډیوز ماته نو اوس غوښته چې ما تاسو دې درولېګم دا چې کله سر بیا فکس شول کنه نو بیا دوباره دی وته ډاګي ولګول لاندې وته خختي خو دا اوس فکس ورغلی سر او باقی مزه دوباره ګورم خو ماته به لوز د ښکاری کنه که لوز د ښکاری هغه سره دوباره ریکټیفای کول شم دا سر پروسیجر ګاډر او دا په سیم سید اسلام کې او دا په اول جی پی اس اول خان کې او دا جی ایچ اس خرغالي کې. السلام علیکم سر.